300 न ज़्यादा करना 600। गुरा जब आपने लगाया तो आपने 3 इसराइली उनके हवाले कर दिए, उन्होंने 600 मुसलमान आपको हवाले कर दिए। वला तुल्कू बिअयदीकुम इला तहलुका, लेकिन बल तरफ तक तमालदारिन आप ज़मीन पे जमा करते हैं। न आप शाह फैसल को याद कीजिए और आज के सलमान को याद कीजिए। न सलमान सकई अगा म्यूजिक प्रोग्राम के द इंडियाना अगा अदाकार अब यही और दलता प फलस्तीन सख्त दा नो ट्रम्प उनते सड़े हुई। हम अगर हाथ सऊदी के हुक्मरानों के सर से उठाए तो और 15 दिन तक हुकूमत नहीं कर सकते। दादा ट्रम्प वैना दा कि सलमान 15 वर्षी हुकूमत नशी कवले कि माते लास उचत कड़ल और हमास पर बेअसरे वर्षे के अल तक कवले शी जका व अनफिकू तागी तैयार दी नो बज़ल नफ्स और बज़ल माल नो चिकल दा केनो दा अल्लाह खोग बे अच्छे दा नकेन दा अल्लाह न बत्रिखी अच्छे बज़ल नफ्स नकेन नो बुज़दिल बे अच्छे बज़ल माल नकेन नो बखील बे और बखील और बुज़दिल द्वारा दा खुदाई बदिशी नो शरीयत ता सचेगी वही चिकोला कतवर के नो सचल बूशी वमा तुनफिकू मिन खैरिन फलिअनफुसिकुम जान लव सरबखो के नो गुरा इन्फाक फी सबीलिल्लाह दा बलचा सरखने दी रजान सरख दी नो बिया वर्ता सवई बल तरीका बांधे अल्लाह पुवकई नो बिया वर्ता वही वमा तुनफिकू मिन खैरिन युवफ़्फ़ा इलैकुम मंग पूरी की पूरी तासु लदर को तासु दगप नशे महरूम बनशे वले व अंतुम ला तुज़लमून सा सर बजियाते ने कीगी बिया वर्ता पबल अंदाज के बिया पुवकई वमा तुनफिकू मुसलसल रवान दे न बिया वर्ता वही वमा तुनफिकू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। तो चवलगे नु दिस न आगा दे वादे की कना नु खलक टीमान रावड़ी दे गटो खलकुला नु आगा विदा टीम चा रावड़े पता न लगी नु आगा उड़ू के वादम मुशी और आगा बची मुशी खुद आगे टीम पे के पता नहीं लगी दा चा रावड़े जका खलक पिसूद कई नु अल्लाह वी दगा गलत फहमी दे लजा खत्मोम वमा तुनफिकू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम मंग परिकाट के अगस्ती नो बिया वर्ता बल जाए कि वही वमा अनफक्तुम मिन शैइन फहुव युखलिफुहु कतासु शे वर्कुन जुबदल नूर दरकम युखलिफुहु खबस पर पसे बदल दरकम बल्कि मा दो फरिश्ते लगवली दी चागा सर तस्त दवा और खैरी कई यो फरिश्ता वही अल्लाहुम्मा आते मुनफिकन खलफन खुदाए च सूख लगई ना गीले पर बदल के नूर वर्के दागा द्रंग बम खचलेगी दागा क्लिनिक बम खचलेगी दागा दुकान बम खचलेगी दागा कशरान बफ स्कैंडल न राउडी द मलेशियाना अन बागा अंडर पले शिकार कीगी जक जब अगल पाए के बरकत वाचुम वमा अनफक्तुम मिन खैरिन तासु चकम माल खर्च के मिन शैइन फहुव युखलिफुहु वली वहुवा खैरुर राज़िकीन आगा बेहतरीन रिज़्क़ वाला दे रिज़्क़ वर्कौल वाला दे नागा से वही अल्लाहुम्मा आते मुनफिकन खलफन खुदा सोच लगई नो अल्टरनेट वाला वर के और पसे दे बरी तदा खैरे वे प्लाने खैरो वाले नो अल्लाहुम्मा आते मुमसिकन तलफन खुदा चे सोक न लगई दागा दा माल हलाक के नो तो वैशाले कैसे चल जाए दे ये रो वीडियो रगड़ जल्ला मोसरोशो नो डॉक्टर से टेलीफोनो को वेजस्ता मलगरे मा पबहासी की माता रे बोल नजुदा शिवियो वो जरा गलेम दे इंग्लैंड ना नो मायले का तक रागले नो सा हालत थी वे इस्लामाबाद की गट अस्पताल में रख खड़े हो पागे के रासर अफराट शे दे द शिफा द हवा द शिफा द लेवल अस्पताल में रख खड़े हो पागे के रासर अफराट शे दे न मोहते में दारा त मोह आया जके जी दुनियावी उमूर के फ्रॉड मख की नूर खबरी भी औरस्ती नो फ्रॉड बरसर उशी न जके दावली आखिरी यू वखी आखिरू वाला तस्वीर अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफन मखे तज़े खालिद ये राज़ाई तास अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफन खुदाए चे कम खलक बंदी या गील मोर कवा दा सड़ी चिदी दादा फरिश्ते पर खैरू की नो को फरिश्ते द खैरो न तजान बच के नो बिया बता इमसाक न के बिया बता इन्फाक के नो इन्फाक द कवलो द पारा मंग ता शरीयत चिगी हुई और शैतान मंग मनी कई और चिकल त इन्फाक के वी गोरा सूद वाले कम खलक ची सूद कई इन्हें इन्फाक न कई बल्कि जमा कई हलाल और हराम न गोरी दागी पर दुनिया के द माल डेरू न जोड़ई द माल डेर शे डेरी जोड़ई कुछ कम इन्फाक कई नागा आखिरत के द माल डेर शे डेरी जोड़ई
نو د خلقو یو غلط فهمي ده. خلق یو بل ته څه وایي راځئ چې ښه ژوند تیر کو. وی ښه ژوند په دنیا کې نشي کېدی، دا ته غلطه وایي راځه چې ښه مرګ حاصل کو. نو اچھی موت دا کامیابی ده. اچھی زندگی که د چاوی نو چې څومره ښکلی خلق دی نو هغوی په تکلیف کې زندگی تیره کړې ده. او د تکلیف زندگی ځکه وایي چې قرآن کې الله پاک 4 قسمونه خوړلي دي. نمبر 1 لا اقسمو بهذا البلد، په دې مکه مې د قسمی. ورپسې دی ووالدین، ستاسو په پلار مې د قسمی. وما ولدو، په بچو باندې قسمی. او بل څه 4 دریم پکې څه دی؟ لا اقسم بهذا البلد ووالدین وما ولد وانت حلم، زنده باد، وانت حلم بهذا البلد. په پیغمبر قسم خوړلې چې څه لقد خلقنا الانسان فی کبد، چې په دنیا کې یې نو ته ښه زندګي نشي تیرولې. په ښه زندګۍ باندې توجه مه ورکوه، په ښه مرګ توجه ورکړه چې مرګ دې ښه راشي. هغه ممکنه ده، دا ممکنه نه ده. ای سړي خبره کوله وی نیلسن منډیلا مثال والا وی ته وایي چې نیلسن منډیلا ډېر خو نه 25 کاله په جیل کې نه دا ښه زندګي وه. نو ستا د عمران خان چې چغې وایي چې 45 فارم باندې ما ګټلې ده نو په جیل کې نه دی انداګې نه ښه زندګي ده. نو ستا قید اعظم چېرته ښه زندګي تېره کړې وه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په خپله الله وی لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین. پیغمبره صادقیږي. نو چې کله ته ټوله توجه په دې ورکې چې اچھی زندگی نہیں اچھی موت ہمیں چاہیے. او اچھی موت به الوی چې تا له خدای کوم مال درکړی چې هغه تا د هغه په هغه لارې کې لګولی نو کوم ځای به یې لګوم. نو الله تعالی ورته وایي ستا سره چې کوم مال دی که نه که هغه ته غریب له ورکې، یتیم له ورکې، مسکین له ورکې، نو تا ته لیست خیم. نو ډاکټر صاحب ډوډۍ کړې وه، نو ډي سي صاحب وپکې، نو ایس پي صاحب وپکې. نو بابا یې ته تپوس وکړو وی بچی میلمانه دي څوک وو؟ نو هغه ورته لیست پیش کړو. نو هغه ورته بچیا په قرآن کې چې کوم لیست دی په دې کې خو ستا یو نو. نو هغه وی څه دی پکې؟ نو الله تعالی وایي وما انفقتم من خیر فللوالدین. بابا جي دې پکې راغوښتی نو بیا څه وایي والاقربین، نو ستاسو نسبیانو، نو والیتاما دا عرفان یتیمانانو، نو والمساکینا نو مسکینانو. نو دا 4 واړه خو پکې نو. او لاغې ډي سي صاحب په هغې ورځ باندې که زه ایس پي صاحب دپاره وي کوک وله راوړه. نو ډاکټر صاحب ورته وی قاضي صاحب فیصله کړې چې کوک به نس کوي. نو ډي سي صاحب ورته بیا وی ایس پي صاحب نه خفه دی ځکه تا وله کوک را نه وړ. نو ډوډۍ وله م وکړه خفه تیم شو. نو وی تا له لیست ما ښوولی دی چې دا کسان پکې نه وي نو ستا دغه دي ولې وما تفعلوا من خیر فان الله به علیم. ته چې څه کوې ما ته پته ده. نو الله تعالی تا ته وایي چې کوئی پیسې لګې په دغې ځایونو کې دې ولګولې خو دې نه ته یو غټ ځای بل خیم. وی غټ ځای سره وی چې د الله د دین د غلبې دپاره یې لګې چې د الله د دین غلبه به په څه راځي؟ په جهاد به راځي، په قتال به راځي. د هغې لپاره به کلاشینکوف اخیسته غواړي، د هغې لپاره به ټینک اخیسته غواړي، بې پیسو نه کېږي. نو چې کله ته په هغې کې پیسې ورکوې نو الله هغې ته څه وایي؟ هغه وایي ته ماله قرض راکې. نو من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. وی خدای له قرض ورکې؟ وی خدای وی زه درنه قرض غواړم. نو چې کله ته خدای له قرض ورکې نو فیضاعفه له اضعافا کثیرا، زه به یې درله ډبل کړم. اوس تا خوښه ده که ته پیسې د شیطان په رایه کې لګې نو هغه دا چې په نام و نمود به لګول غواړي، لګي د دواړو. او که ته د فی سبیل الله لګې نو هغې کې د لیست تر کړی، خو د ټول نه ښه ځای هغه دی چې د الله د رضا دپاره د الله د دین په غلبه کې ولګي. د الله د دین په غلبه کې ولګي. دې ته خدای پاک قرض ویلی دی. نو چې قرض ورته ویلی نو تا ته څه وایي چې زه به خوار به نه شي. نو رسول الله دی پوه کوي خوار کېږي ځکه نه ما نقصا من مال عبد من صدقة. تا چا چې صدقه ورکړی چېرته خوار شوی نه دی. که ما ته لیست وښیه چې کوم سړی دی وجې نه خوارزار ګرځي چې هغه صدقې ډېرې ورکولې. زه راته ډېر شی انډر پلی والا او سودونو والا خیم چې هغه ډېر بېکاره شو. نو پېښور کې همغه یو ملګری نو ما ته یې وی زه عمرې له تلم نو زه په دغه نه پوهېدم، په مسلو نه پوهېدم. نو زه لاړم په فلاني مولوي صاحب پسې. هغه نه وه ولی خان له چې شکست ورکړی او درویش مسجد والا حسن جان. وی حسن جان صاحب پسې لاړم. مونږ مې وی چېرته نه و کړی. نو هلته جومات ته لاړم چې عمرې مسایل راته وښي. وی حسن جان صاحب چې سود څوک کوي هغه تباه کېږي، صدقه څوک ورکوي هغه ګټي.